كم ده كنا ز أولاد غوالم ولا لبعن زوي غوالم قرآن مجيد كيشي كم ده كنا يتونا ده ديش تالله مغا مطلب ده يوكس يو جنيه خوخي يوغا نور كي يوغا دائرة پر مغا تعويزو كو يا عملياتو كو آغا مور بلاري رضا شمدان ناجيز خبرنا ده نہ نو ددی مسلو د پر خلق تانی تحصیل تزی کچرو تزی نو دا ناجایز نه چې غوی نور کی ته دا کار کیند نه چې دا نشوی تخت یغه به سید السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر مرو مراد علی کاٹ لنګ ما د پرواز ٹی وی لخوا او نن موجود ما په پېښور کې اشنغره کې قدر منو کومګو ګورو په دیوالونو باندې والچا کینګ شوی دی په ریډیو باندې پټی باندې یو عامل چې کوم دی حاجی بلال باچا جی دا وړي زیات اشتہارات راځي دا وړي زیات پبلسټی کیږي نو موږ نن دا غي خواله راغلیو دغه معلومات کو چیرې پدې کې سمره کې کته سمره دروغ دي خلکو سره خبرې کو د باچا جی سره زرم خبرې کو اقدرمن اورالم د باچا جی سبزه ترالم ګورل د کسانم ناشتي کوشش کو چې دوی سره خبرې تیر کو چیرې دوی سمره جایز کار کی سمره ناجایز کار کی ما ډیر لګتا ستو ما مخ کې نه وي ګنج ما د ډیر خلکو شکایت کړو چیرې بلال باچا جی په نوم یو دغه دی عامل دی او خلکو لا جایز او ناجایز یو څه بل څه خو دي خو کارونه کوي په دیوالونو باندې موبایل چاکینګ کړي پر ریډیو مشتہارات کوي په دغه کې خودي کې زیات خبره دوه نمبر ده ولې یو قسم ځنه دوی سره خبرې درو السلام علیکم وعلیکم السلام سره کوم ځای چار سدی جی چار سدی جی سنا جایز کار کول راغلی دلته ناجایز کار نه راغلی دی زوی رشتہ ده پر راغلی ما در ډیرو کسانو دا د غکړي چیرې دوی ډیر ډوک بوک ډیر زیات خلکو نه پیسې وي نه جی د دې د پلار د نکدا کسب او موږ ته پته ده چې زموږ مشران مخې دی خو راغلی څه زنانا راغلی هغه څه کار کړو دا غي شی وکنا نو بس موږ زکه هغه رولي ګلو چې یاره دلته پر راغلی دلته دا زوی رشتہ ده پر یو موږ تزوی لشته یو جنې خو خدا نه ورکی موږ چې واخه ولا ورکی نو دا نه جایز نه چې غو نه ورکی او ته دا کار کیند نه خو خدا نه چې وی تخته یغه به سیده اقدر منو بل یو کاکا جیل تر اغلی دنه ته پوس کو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت کاکا جیل کوم ځای نه راغلی زه د ناصرپور نه راغلی ناصرپور نه راغلی دی بچا جی صاحب راغلی بچا جی صاحب راغلی سده پر راغلی دی له راغلی زما لیک د جیداد مسله دا او اړو خلق منی نه ما چې ته تعویز ما وز دا دم درو څنګه جیداد مسله دا والله ما نه مکه نو کا بکړه دی او انت قانون ارس ما سره دی او بد دې باوجود مال نه راکای کنه جی نه نو د دې مسلو لپاره خلک تاڼي تحصیل ته ځي کچرو ته ځي پیسې نشته د مر وسه ما نشته جزو کوم جی نو بدې لاغره مدا زمون سره گزارم کوي مونږ سره سوال ورکو اړو مونږ نه علیم نه پزور ول چې پانی ورکو هم مونږ نه علی جی ته سوچ په تاویز مطلب سره جیدا دروځي یار ان شاء الله راوځي جی مخکې نو باندې بدام درود بکو نو ولا کنه زو جګړ دښمنی زنه شم کولې جی جنگ جګړه زنه شم کولې زه دغه مې چې پر ځا سلام شینو خدای جی بچا جی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته موږ کو ګورو نو دا عملیاتو دا تعویزاتو دا کاروبار ډیر زیات په وروج دي سوق پدې کې پته نيسه کارونه کوي دا دی والی ستا سو وای یار نن سبا ټی ته چملان ډیر دي او دا دی چې علم له خلق په دنیا کې ډیر کم دي لکه څنګه چې انسان ډاکټر تلاش شي علاج وکي انسان وی یار زه د ډاکټر لازم او زه بخښ شم کوي انسان دا وی زه ډاکټر لازم د ډاکټر سره خښ شم دا بالکل غلطه خبره ده ځکه چې ډاکټر انسان له شفا نه ورکي شفا الله په انسان نه ورکي ډاکټر اس یو وسیله جوړ شي د سیا حکیمان دي حکیمان سره خپل علم دي یو حکیم ته سره لاشي یار زه د حکیم سره خښ شم غلطه خبره ده حکیم څوک نه خکې الله شفا ورکي انسان ته حکیم یا یو وسیله جوړ شي باندې جوړ شي دا سه عملیات ولم چې کم دي کنه کم علم له خلق وی دی له څوک راشي یاره زدي مولا له تلم یادي عمل له تلم ما کار کړو دی عمل سره ما کار شو غلطه خبره ده عمل سن شي کولی ډاکټر سره خپل علم دی علم مطابق بدل کار کې شباب الله دی حکیم سره خپل علم دی عمل سره خپل علم دی مو سره کوم علم دی د بچپن نه والا اوس پر پدې تعویزاتو کې موږ له یو خوش شکر الله خمه کم خلک چې موږ له غلي سو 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 پر سو لا کامل دي تلي دا کوم چې غلي تعویزات ورکو په تعویزاتو د علم مطابق د حدیث مطابق ولا کار وکړو هغه کار چې غیر په والو کو غیر مخ شاته وظیف جاری کو هر یو کار په شاته چې کوم څه ور سوال لک وظیف دي هر تعویز سره هر یو کار د پاره خپل خپل یو آیاتونه د قران پاک هغه جاری کو غیر ورځي ورکو هغه ورځ پوری چې کوم انسان د تعویز موږ ورکو او ورځي پوری کیږي نو الله پاک انسان کارونه کړی وي په حواله سره لک دغه کو د قسم کال علم او دا چې کوم داسې غپته کال علم علم نشته دی وی نور علم دی او کال علم سپری دی غلطه خبره ده سچ دي ټول قران پاک کې موجود دي
قرآن پاک کی 124 سورتوں نے دی دی انسان پر زندگی کے اور 124 مسئلے را لے لی دی 124 مسئلوں دا پارا ہر یو قرآن پاک کم قرآن شریف کے کم سورتوں نے دی آیتوں نے دی اگر دی سر اشتر کی دار یو کار دا پارا نن سبا خلق دی قرآن پاک علم مطابق خلق کار کئی ولیکن جیلی پیرا نن سبا اشتر دی ٹھیک تا دیر زیادہ پہ علم والا خلق چی کم دیکن دیر کم خلق دی یو انسان چی علم کسی خوش شکر الحمدللہ دغه 30 40 سال په دغه ځای کې زنا سند تک په ما پلان لا سوالي سي خان محمد 70 سال د جو بکار عامل باچا جی خان محمد مند مند مشهور هغه بیا د تک سي سمو ده کارو کو بیا وفات شو دا غسل باندې روزن اسیم خدا دې شکر الحمد لله چلم کارونه کړی الله پاک ناکام نه دی بوتلی موږ ډیرو ګورو ډیر عاملان چې کمی هغه ویره موږ مطلب جنات چې کم دي زمو تابع دي موږ دا کار کوي موږ دا کار کوي موږ دا کوي دا جنات چاله کار نشي کولای دا اسی ګپته جنات یو خپل قوم یو خپل مخلوق الله پیدا کړی دی دا غیب علم صرف چې کوم دی کنه سره یو پاک الله پاک ځان سره دی دوی نمبر دا چې غیب علم دنیا کې نشته دی یو ادریس علی السلام ته الله پاک چې کوم دی غیب علم ورکړی و هغه سره دی غیب علم نو په دنیا کې یو کسر هم د غیب علم نشته دی نبی رسول هم د غیب علم نو هغه باندې وایي وه راتلی وه په جری باندې هغه چې کوم دی کنه هر یو خبره چې کوم دی هغه کول خل کولا او باقی دا چې ګپته جنات سره شکونی جنات شته دی خلکو نقصان ورکي او بیا موږ غونې ملایم چې کوم دی خلک راشي هغه باندې قران پاک آیتونه دي سورتونه دي نبی رسول سلام دا چې جادو پیښو ختم الله پاک ډاره شفانه ورکړي الله پاک وحی بجره باندې پیغام رولې غلو چې اے نبی تا باندې سیر جادو دی ته دا سیر جادو په پاره چې کوم نه کنه دا قران پاک دا چار کول صورت نه دی آیتونه آیا آیت ورته خو دا وایا تعالی بده شفا در کوم الله وتو فرمایل ځکه چې پدی باندې بس تا ټول مت دغه شان روان دی تاسو څه څه کارونه کوي پدی کې مونږ د محبت کار دی انسان جنې خوخي نه ورکه رښتې کاری یاره دی جنې سره رښتا کوم رښتا نه کیږي دوه خندان یو کول د پاره تعویزات ورکول هغه به شاته خپل علم جاری کوو وظیف جاری کو دواړه خاندان خپل کې یو بل سمینه محبت پیدا کړي رشتہ جوړ شي کاروباري مسلې وی چا کاروبار دي جات خرابي هغه لپاره تعویزات وکړه الله پاک د کاروبار سلام کې بیرونی سفر رکاوټ وي څوک زی بار بار اپلای کوي ناکامه کیږي هغه لپاره ولا کارو چا جیدات مسلې مقدمی مسلې عدالتونو کې ستړي شي تجربه شي بیا ولا کارونه تعویزونه ولا ورکو وظیف پر سر جاری کو الله پاک دغه مسلې کې چا اولاد دي دوه وخت دې درې خلکو خزي خزي کړي وي مونږ زې تاسو خبره کټکو ما بعضي عملان زموږ د سی کنه ویر اولاد نرینه کې لی هم سره رابطه کړي نو دا بالکل یو ساوی یره چې کوم نه کنه ز اولاد غواړم الله پاک نه زوی غواړم قران مجید کې چې کوم نه کنه آیتونه د دې شته الله ایمان د قران با ان په ذریعہ باندې ایمان تاسو سوالو کې تاسو سوال قبول الله پاک هر سوال قبول الله پاک دا چا دعا چې کوم به رت کې رت کین نه پتا دې چې څوک انسان وي چې ز اولاد غواړم نیک اولاد الله نه غواړم ځامن غواړم ځامن مې نشته دي او قران مجید کې دا څه آیتونه نشته دي هم له کو تعویز هم له ورکو ا تعویز چې باندې شي الله پاک دغه کار مسلې حل وباسي تاسو یو خبر وکړه چې رمغه مطلب د یو کس یو جنې خوخه یو غنور کی اوغه دایره لپاره مونږ تعویز کو یا عملیات کو اغه مور پلاری رضا شیندو نه جه خبر نه دا نه دا خو حق لای نه کا غواړي او سبا جنې سړی تختی دشمنی جوړی کی لانجه جوړی کی ته عمر په دې بیړې دشمنی کې روانې دي نه خبر نه چې تعویز نه پکې ولو کی رضای په سره کی دواړه وړ کی خو پاک رہیں پیدا کی دواړو خاندان لکه محبت پیدا شو رشتہ ولا ور کی دا خو جیس کار دي رشتہ خو جیس کار دي پر اس کو زما اوس داسي اوځي کی جنې خوخه مطلب ز یو ډیر غریب ما ډیر زیات مالداري او زه هم چیرې دغه لالو کنه دغه بوشي بیا بالکل بوشي تعویز بل الله کومه کې محبت پیدا شي تاسو په خپل جواب کې چرته شته سره نکاح کوم خو خپل په مردا شي هم مردا کیږي ها مردا کیږي په په واده کړي باندې لاس پیدا شي تاسو په چمانې مې له مانه خلاص کا او زیات کوم دا نه دی پر اس کو دغه ز کوم نه جنې خوخه کا او وی غواړه جرګه پیو کا نه درکې بیا ماته وای بیا به د رښتې لپاره تعویز جاتو کوم تاسو په خپل جواب کې چرته دغه څه مطلب زما یو واده کړي جنې خوخه شي یا د بچو دا کار دا نه دی دا کار دی پوه شي چې اوس خوان سره خبر انو مو خپل کو کې دغه بیګړو راځي او تاسو بیا نه کا کې دا نه دی دا کار نه شي نو کوم نو کوم نو کوم نه بالکل ایله مشته خو کوم نه دا که دغه کیږي کیږي ولې نه کیږي خو نه دا نه دی دا نه بل نسنګ خد خلاص یو ځان لپاره نه کا کې دا نه دی دا کار هغه باندې قران ول شو کنه دا قران ول کار شو دا نه کوم نه بالکل نه کنه بالکل اوس ورس بیا فند درل نه مجبور چې را ډیر زیاته مخ وغه دا او دا خو نه دی طلاق ولی او جنې راځي او جنې یو راځي خو نه طلاق واړم او خاوني راځي یو راځي طلاق واړم خاندان لري رضا هغه ته پر داسې عمل ولو کو چې دواله خاندان خپل کې خو پرېشت پر رضا باندې دي جنې پرېګي دي چا څوک خو خيغي سره نکاو نه کو جنې پر اس کو نه رضا جنې نه رضا جنې باندې د محبت تابع جو کچ رضا شي چې رغا تعالی غا لکیږي دي او چې نه مېړې نه پرې دي او ته سم دم قران نه نه جاي جدا لکه خزي خلو دي بلو ک بلو ک تیته چې چا سره الله په لړنه مجبور وي لړنه مجبور وي بس له صبرو د پاره بیا تعالی زدا شي د سبا زیاده کوم الله به صبر کی مطلب په بدل ادم کوم هغه اوس ک جنې ته بګورم نه نفرت پد شي مکمل ورنه ان شاء الله